ضرور وی چې کله سره ټلیفون کې نو باس پکې دې خطا شي او السلام علیکم نه بل مو السلام علیکم هغه بل چته وعلیکم السلام دې وی وعلیکم السلام دا سړي سره ډیر کی خطا شي به ترتیب کې به ترتیب ګوره ولې خطا کیږي ځکه چې موږ ته د طریقې نه معلومه دي سلام به څوک اچي او دا مسله به تاسو سمخ کې بیان کړی مو پیر د موبایل آداب استعمال آداب دا کم سړی چې ټلیفون کوي د مثال دي سیده لکه ور چې ټکی تا نو چې کله ته ور کولاو کې نو سلام څوک اچي دا ور چې ټکی ته خو سلام نه اچي کنه ته ور کولاو کې ته وته السلام علیکم اب ته وي نو طریقه دا ده چې کله ته موبایل اوچت کې چېرته ته ټلیفون وکړو نو سلام باغا اچي نو دی وي زه به تاسو ورته ووایه جي نعم موبائل اچت کو نہ السلام علیکم رحمۃ اللہ تو وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ ماں کی خبر ہے شور وش بھجی ماں سوال تو جواب تو نشیش کم تفصیلی خبر کھڑے ہو نہ خطا کی بس کی پتہ نہیں کم ہو سلام اچھے شوق دعاڑو دغه مسلمان شان دی دا ہلو ملو گڈ مارننگ او گڈ ایوننگ او دغه زمو قشی نی دی نہ یو السلام علیکم رحمۃ اللہ دغه ټین قبل و تم السلام یا قبل غریب و علیکم السلام دغه مو علیکم السلام نو ترتیب کوم معلوم کنو به ان شاء الله دې سمسله به کې نه راځي والله اعلم.